Assalamu alaikum dear students. I am Mr. Shah and you are watching my YouTube channel and Facebook page, The Certified Teacher. Students, څنګه چې تاسو ته پته ده موږ د سیریز شروع کړی د ایټا سکالرشپ ټیسټ لپاره نو دې کې ما د میث سیکشن د 2022 ټول سالو کړی دی هغه پلی لیست کې موجود دی هغه وګورئ تاسو ته فایده واخلئ او نن به انشاءالله موږ د ایټا ټیسټ 2023 چې کوم میث پورشن دی هغه شروع کوو نو تاسو ټیم ضایع کوم نه ځم کوېسچن طرف ته کوېسچن طرف ته تلو نه مخکې تاسو ته عرض دی که تاسو زما یوټیوب چینل نه سبسکرایب کړی سبسکرایب کړئ بیل آیکن ووهئ تاسو ته نوټیفیکیشن راځي او د هغې سره سره زما فیسبوک پیج د سرټیفاید ټیچر هم فالو کړئ او هلته نه هم تاسو دا ویډیوز کتلی شئ نو ځم کوېسچن طرف ته کوېسچن نمبر 1 زما سره دی چې a line segment has dash ends نو اکثر ډېر ماشومانو ته پته هم نه چې لاین سیګمنټ څه والا ده لاین سیګمنټ نه پېژني نو لاین ګور زموږ سره کنسپټ دی په جیومټري کې پیل راځي لاین پوینټ دی پوینټ نه بیا لاین ته ځو نو ټیم باندې ځای کو لاین ته ځو لاین هغې ته وایي چې هغې اینډ نه وي داسې یو سټریټ کرښه دغه لاین چې هغې اینډ نه وي هغې ته موږ څه وایو لاین ورته وایو او لاین سیګمنټ د دې یو حصه وي لکه دې نه موږ یو حصه راکټ کړو او هغه دلته ولیکو دا فرض که اے بي دی او موږ دلته کې دا حصه راکټ کړه لږ ما غټه کړله اے بي نو دا څه شو دا لاین سیګمنټ شو نو تاسو وګورئ لاین چې کوم دی که نه د دې اینډز نشته او د لاین سیګمنټ زموږ سره 2 اینډز دي نو دا آپشن نمبر بي زموږ سره کریکټ دی دې سره سره یو بل کنسپټ راځي ری هغې ته وایي چې د هغې یو اینډ وي او یو طرف ته دا چلیږي دا ری ده دې ته څه وایي دې ته لاین وایي دې ته وایي لاین سیګمنټ او دې ته څه وایي دې ته ری وایي نو داسې کوېسچنس راتلی شي دې درې غونډ نه کیدای شي تاسو ته راشي چې a line has dash ends نو لاین خو اینډ نه وي چې تاسو ته بیا معلوم وي لاین سیګمنټ څونه اینډز دي هغه تاسو ته معلوم وي 2 اینډز دي که تاسو ته راشي چې ری ده د ری څو اینډز دي نو د هغې 1 وي صحیح شوله امید لرم تاسو پوه شوي یې بل کوېسچن دی فایند د پیریمیټر اف د سکویر نو که تاسو خیال کړئ 2022 ټیسټ چې ما سال کوو که نه هغه میث سیکشن نو په هغې کې هم د سکویر پیریمیټر زموږ سره ذکر راغلی پیریمیټر احاطې ته وایي تاسو ته ما هم ویلو دا زموږ سره سکویر دی سکویر اے بي سی او ډي سکویر هغې کلوز فیګر ته وایي هغه کوارډینیټر چې د هغې 4 سایډ دي او 4 ون سایډ سي ایکولي او د هغې په منځ کې د لاین په منځ کې 90 ډګري انګل وي 90 ډګري انګل دا ټول انګل به یو شان دي 90 ډګري دي ښه او ټول لاینونو به لینث هم یو شان دي نو که دا یو 13 سانتي میټر دی نو دا ټول به 13 وي نو دوی وایي چې پیریمیټر یې معلوم کړي پیریمیټر څه ته وایي بهرنۍ احاطې ته وایي دا بار لاین چې کوم ډرا شوی دی باونډري چې کومه ده او 13 4 ټایم تاسو ایډ کولی شئ ځکه چې 4 سایډ کلوز دی یا 13 ملټیپلای بای 4 وکړئ 13 ملټیپلای بای 4 راځي 52 سانتي میټر نو تاسو وګورئ آپشن نمبر سی ستاسو سره امید لرم سټوډنټس چې تاسو باندې په دې کوېسچنو باندې پوه شوي مې څه کنسپټ هم زده کړئ انشاءالله نیکسټ ویډیو سره به ډېر زر حاضرېږم تر هغې پورې ما له اجازه راکړئ د الله په امان